يعني أثر مطالبة دليل. فإن لم تفعلوا ثرى زجر من زجر ومنكوتا وبشر الذين آمنوا ثرى بشارة منكوتا إن لا استحي ثرى دفع اعتراض اعتراض داو جدا دا خدای کتاب نه ده کلا دا خدای کتاب نه که دا وړي وړ وړ مثال نه بنو جواب مختصر دا چې مثال د پار مثال په د پار د وضاحت وي مثال بذات مقصود نه وي چې سړی پکې غټ وګوري وړوکی وګوري په هغې باندې مثال ثابتول خوا که هغه د ماشي مثال وي که د ماشي نه وړوکی یا غټي بیا لفظ د کیف تکفرون بالله سره بیان د نعمو اربعه اثرور احسانات چې الله پاک په انسانانو باندې بیانوي ځکه بعضې خلک چې سره احسان وکړي نو هغې منقاد شي هغې تابعدار شي ملګري شي نو په دې کې ترغیبانې دا څلور احسانات شروع کړه چې تاسو سره ما دا څلور احسانات کړي دي او فلفظ د کیف تکفرون بالله سره څلور واړه ذکر کوي یو دا چې نشته مې شته کړې نو کیف تکفرون بالله ستا وجود نو ته چا پیژندې نه د چا په هیڅ حیثیت دنیا کې ته نه وې متعارف نه د چا رور وې نه چا زوی وې نه چا پلار وې نه چا خوری وې نه چا ماما هیڅ حیثیت دې نو چا پیژندې نه سره پلار نه پیژندې ماما نه پیژندې نیکه نه پیژندې دې نو الله ما درله وجود درکړم کیف تکفرون بالله څنګه الله دې اول نه انکار کې دویم نعمت ذکر کوي آیت نمبر 29 کې چې ځمکه منافع مې تاله پیدا کړي دي نو کیف تکفرون بالله تاله بل شی هم نه پیدا کړې چې ته الله سره بل شریکان کې کیف تکفرون یعنی کیف تکفرون بوحدانیت الله د الله دې اول نه ول انکار کوي چې بل سره داتا مشکل کوشا او غوث العظم جوړه کم بخته اوس دې ده نه درېم نعمت ذکر کوي درېم نعمت چې ته مې معزز کې په ملائکو باندې دکه چې نیکه د سړي معزه دي نو نوسی ته هم خلک نسبت وایي دا د پلانکي نوسی دی او چې نیکه یې دلی نو خلک دا د پلانکي دله نوسی دی نو ستا نیکه له ما عزت ورکړی یعنی تاسو ما عزت معزت کړی په فرښتو باندې چې فرښتې اوچت مخلوقاتو هغې ته مې سجده وکړي ده ته نو تاسو ما مسجود الیه وګرځولی ملائکو له نو کیف تکفرون بالله ته څنګه انکار کوې ته څنګه بوتان ته سجدې کوې ته څنګه قبرونو ته کوې تا ته ما پرښې په سجدې غورځولې دي نو ته بوتان ته سجدې کوې د ګټو او ته قبرونو ته سجدې کوې ته ځان غوندې مخلوق ته سجدې کوې ته ځان نه لاندې مخلوق واګان ته سجدې کوې نو کیف تکفرون بالله ظالمه تا خو خپل ځان بی عزته کوه نو دې ځانه واقع شروع کوي د آدم علیه السلام د پیدا کولو او بیا هغه ته چې کوم حکم په فرښتو شو د هغې بیان دی وذکر ربک یاد کا د خلکو ته پیغمبر رحم اذکر ربک کله چې وایي رب ستا ملائکو ته ملائکه دا د ملک جمع ده ملک وایي فرښتې ته فرښته هغه مخلوق ده چې هغه نور نه الله پیدا کړي دي په دې کې جنس یو جنس دی نر او ماده پکې نشته ټول د الله په حکم پیدا شوي دي دغه شان بې پلاره بې موره نه د چا اولاد دی نه چا پلاران نه چا رونه دي نه خویندې دي بس الله پیدا کړي خپل عبادت له او ګناه نشي کولی ښه په دې کې الله پاک د ګناه مادن د خدا صرف عبادت له الله پیدا کړي د بعد فرښتو عبادت یعنی رکو ده د بعد قیام ده د بعد سجده ده د بعد قاعده ده او بعد تواب ده د بیت المامور نه ګرځي د بعد عبادت د مخلوق د پاره څه ډیوټي وته حواله کړې ده بعد په باران مقرر کړي بعد په هواګان مقرر کړي بعد په روحونو استو مقرر کړي دي بعد په غسور شپېلی ویلو باندې مقرر کړي دي خو تر قیامت پورې دی د الله د حکم خلاف نه لا عصون الله ما امرهم ويفعلون ما يؤمرون نصوص په دې موجود دی ګناه نشي کول دا ځان سر نوٹ کوي بس واذ قال ربك للملائكه یاد کا کله چې رب ستا ملائکو تا انی جعل فی الارض خلیفہ جعل فمن خالق
ز پیدا کون کے ما پزما کے یو خلیفہ. بعض خلق غلط معنیوں کی میں پیدا کرنے والا ہوں زمین میں اپنی لئے ایک نائب. دا خدور غلط معنی دا ذکر نائب کو آغا سوکوی چی اگر مناب اگر کار پورکول شکنا لکا تحصیلدار پر جھوٹا لڑ شی نو تحصیلدار مناب دے اور نائب تحصیلدار رگا نائبی نو چی تحصیلدار پر جھوٹا لڑ شی نو اگا نائب تحصیلدار دا اگا غڑوٹی کول شی کنا نو آیتا چو اے دادا اللہ نائب دے نو دا اللہ کرنے کول شی بادشاہ چرتا پر دورا لڑ شی بل ملک تا نو نائب و سلطنت چی کمی نو اگا دا بادشاہ پدائے بانی بیا دستخط کول شی کار چلو لشی ٹک ٹاکا نو تا چو اے انسان اللہ کا نائب ہے انو انسان دا اللہ کرنے کول شی بل نائب خدا آگا چاہی چاہی کہ اجزی نو اللہ کی جشتن بیا سبحان اللہ سمانا شو چا اللہ پاک دے سنا پاک دے پاک خضوم مطوم نا اللہ پاک دے دے اجز نا پاک دے دے نائبان نا دول نا پاک دے انسان تا نائب ضرورت ذکر چی پدہ فنا رازی پا اللہ پنا نرازی انسان تا دے نائب ضرورت ذکر چی دے ہر دے موجود نکی نا چی دے ہر دے موجود کی دے نشی انو نائب مقرر کی نو اگتا بیادا اگتا اطلاع اور کی بادشاہ دان لنائبان مقرر کی لکا بادشاہ نا سے اسلام آباد کی نو پلاور کے زان لنائبان دی پا پینڈائی کے زان لدی پا کوئٹا کے زان لدی کراچائی کے زان لدی پا ادراباد کے زان لدی سن کے پیخور کے زان لدی سواد کے زان لنائبان چترال کے گل دکا بادشاہ تھا دی ملک نو پتن لگی دا نائبان بے اغتا اطلاع ہو کر بید بے دی نائبان زان لنائبان ساتھ لی دی سکٹران او نائب سکٹران ویلی لین ڈی سی گان دی یو نظامی چا نو اللہ تا خودی ضرورت نیشتے تا چوہ دا اللہ نائب نو بیا مطلب اللہ دی عجز ہو گانا اللہ مطلب چیار دا تا نیشی رسی دے اللہ رضا ندے خبر یا پا اللہ پناہ رازی نائب خدا آگا چاہی چی اگا بانے پناہ رازی تحصیلدار مڑ شی نائب تحصیلدار بیا تحصیلدار شی صوبہ دار مڑ شی یا پا چھوٹائی لڑ شی یا پا پینسن لڑ شی یا بیمار شی نو نائب صوبہ دار دا آگا ڈیوٹی کئی بیا مانا خصام غلط آنا کہ میں پیدا کرتا ہوں زمین میں اپنی لئے ایک نائب دا نہایت سخت غلط مانا دا پوش نائب مانا غلط آنا البتہ کہ نائب مانا کہ نو بیا نائب دا خلیفت الجن ویلے شے چیزا پیدا کون کہ ما پزمکہ کہ خلیفہ دا جنات ہو نائب دا جنات ہو نو ٹھیک شوا دکہ دا جنات اللہ پزمکہ کہ پیدا کرو چونکہ دای فسادونا کول لکہ رسط آیت کرا دی وینی تویل دیو بلا دا اللہ حکمون نمانل نو اللہ فاک دای خلافت معزول کا دای لرکڑا اور اللہ انسان تا دغا ڈیوٹی ورکڑا پدے بانے او بلا مسئلہ محل شوا پا جناتو پدے خلافت بانے دکا بعد خلق لکا انگریزان کوشش دا کئی ڈانچی راو باسی اسرا باسی دا دس لاکھ پرانا ڈانچا دا دا پچاس لاکھ سال پرانا ڈانچا دا ادا ڈانے سور دا دا گا ڈانچا دا نظام مولا صاحبان غریبان ہوئی گنا ناغی پہ اعتراض ہوئی کہ دو دنیا خلا زرکال ہو شو چی دا پیدا شوئی دا مو اونا اللہ زرکال دنیا دا پیدا کی دو پتن لگی چی سو لاکھ کالی شوئی دی البتہ زمان انسانان دنیا تا اللہ زرکال مخکر آدم بابا تقریبا اللہ زرکال مخکر آگلے نو دا گڑا انچی چی کمنا غٹی غٹی ڈانو سورت دیوئی کی دیش دا جنات شکلونا ہوگا کی پا دنیا کے ارے جنات و نمخ کی دیشی پدے باندھا دا گڑا انو سار دا سا بل سا مخلوق دا غی بات شای وا واشا نو دے سر دا شیم حال شا چی دنیا دا پیدا کے دو عمر نئے معلو چی سورا سوک لاکھ کالے شیو دی ہاں البتا دا معلوم دا چی دا آدم بابا تقریبا لس زرکالو شو ٹھیک شو نو نائب خلیفت الجن دا مانا ٹھیک دا یا خلیفہ دا خلافہ یا خلوفو نا دے خلافہ یا خلوفو یا بلپسی راتون کے مخلوق زانو دے بان خب پوئے کئی خواہ دا چکم دا با اندرگ منا قضا ہے کسا اترازون اچتا دا زشی بیا بتا
مسلې مخته نه جوړیږي. اکه په دې ځان پوه نه کړم بیا به د ګران وي. نو یا خدا د خلفه یا خلوفو نه دی یو بل پسې راتلونکی مخلوق. لکه د جناتو عمرونه هم زیات وو، د فرښتو عمرونه هم زیات وو. نو داسې یو مخلوق پیدا کوي دی به لږ لږ عمر وي، پلار به مړ شي نو زیه به د هغه خلیفه شي، نو زیه به مړ شي دغه زیه به دغه خلیفه شي، هغه به مړ شي نوسی به خلیفه، نوسی به مړ شي کړوسی به خلیفه شي. په دې طریقه باندې یو بل پسې راتلونکی مخلوق. او د دې تائیدات ډیر دي. یو تائید وګورئ بس پر سورۃ انعام کې آخری آیات پارا نمبر 8 آخری آیات وګورئ. وهو الذی اودا اللہ غذات جعلکم خلائف الارض چی گردو لئی تاسو یو بل پسې پس مکے دانا چی دز مکی خلیفہ دیو بل خلیفہ پس مکہ کے دز مکی نائب نائبان مانا کولی شبیا دا خلیفہ مانا چی تو آئیب نائب نو ایسا ما دا لغدا چوی گردو تا تو نائبان دز مکے نیو بل پسیرہ دون کے مخلوق پس مکے دارک نور دانو کی امراضی نو که خلیفہ مانا دقا اوکے چی یو بل پسی راتلو میں مخلوق نو بیا ٹھیک دا. آدم بابا پا دنیا کے پوو آغا اللہ لرک دا آغا زامن دا آغا خلیفہ شو، آغا لر شو دا آغا زامن خلیفہ شو، آغا لر شو راتلہ راتلہ خبر دنگ ترہا دا. اوز منگ خلیفہ یو دزمکے، منگ دا مشران و خلیفہ یو چی منگ نکم مخی تیر شوی دی، نو منگ نباد با بیدنگ خلیفہ دنگ اولادی پا دی ترکن دام ٹھیک دا. او یو مانا خلیفہ پا مانا دا تابیدار امراضی دا مامور چیزو با توکم کوما، نو که بدی مانا چی خلیفہ دا اللہ نو بیا ٹھیک دا، یعنی تابیدار دا اللہ. عدد تائید سورت سعادو گورتا تو پار نمبر 23 او آیت نمبر 26 یا داود انا جالنا که خلیفتان فی الارد اللہ ویگو داودا ما گردو لیتا خلیفہ پزمکہ کے خپل مامور پزمکہ کے زن خپل تابدار پزمکہ کے زد تا تا حکم کم و تا دماغ حکم نافذ کے پا دنیا کے خلیفہ. نو پا دید مانا بانے که خلیفہ دا اللہ ہوا نو بیا ٹھیک دا چی دا اللہ مامور دا اللہ تابدار. او دا مانا پا دید مانا بانے چی خلیفہ دا اللہ سو نش جوڑے نائب. نو ابن قیم رحمت اللہ علی المتوفہ 551 ہجری مبتاہ دار سعادہ دا کتاب دے سبا 211 دو سبا رکیہ غلی کی وَإِلَا يُقَالُ لِأَحَدٍ نَبَشْوِي لِأَوْتَانْتَ أَنَّهُ خَلِیفَةُ اللَّهِ چی دا دا اللہ خلیفہ دے فَإِنَّ الْخَلِیفَةَ خلیفہ سو کی انما یکون عمن یغیب ویخلفه غیره خلیفہ دا آغا چاہی چی اغبانی غیبوبت را دی پناہ پی را دی یودا کی غیر موجودگی پک را دی ویخلفه غیره آد آغا یو بل سو کد آغا رسو پاتشی نو اللہ تعالی شاہد غیر غائب اللہ تعالی خو ہر داظر ناظر دے پید بار دے علم غیر غائب غائب ندے قریب غیر بعید قریب دے لرم ندے حرثتا نیز دے دے اریو شیواتا خواک دے سشید اللہ نا لرم ندے دا مانا نا ٹھیکی گی. او دا ذکر کئی چی حضرت او بکر صدیق حضرت عمر فاروق تا چاوے نا او بکر صدیق چی یا خلیفت الرحمن نا غواتے لستو بی خلیفت الرحمن ولكني خليفة رسول الله زد الرحمن خليفة نيما ولكني خليفة رسول الله هذا پیغمبر خليفة ما وحسب ذلك ما لدك ما تخليفة پیغمبر وائے ما تخليفة دا اللہ نو دا اللہ خليفة نشتن دارنگی حدیث کرا دی چه نبی اللہ پا سفر بارن تن سبحان اللہ سحرن هذا ما کن اللہ مقرنین دین بعد بے بیاوی اللہ ما انی اللہ ما انکا اللہ ما
انت صاحب فی سفر اللہ تزما ملگرے پا سفر کی یعنی دل تزما امدادون تکے والخلیفتو فی الاہل والمال او دما خلیفه دما پا مال کی ادما پا اہل کی یعنی دل تا میم پادت کی دما دا مال دما دا اہل تال تا پادت کی والخلیفه تا دما خلیفه دارنگی نبی علیہ السلام اگا حدیث تے چی نبی علیہ السلام وی چی چی دجال وی نبی علیہ السلام وی چی نزدیر چی دجال براوزی را پیدا باشی وی کزم پتا تو کیما نفعنا حجیجون دونکم نزب استاو تر مغسر جنکو ما کزم موجودو ما وانی یخرج ولستو فیکم او کچرے اگر اوت پیدا شانی دجال او ذنی منا فامر ان حجیجون نفسو نو ار سڑے دخپل زان تر بخپل جگڑ کئی والله خلیفتی على كل مسلم الله زما خليفه ده په هر مسلمان باندې نو الله خليفه جوړيږي د مخلوق د مخلوق ځکه مخلوق به ختم شي او د الله سو خليفه نش جوړي چې الله به ختم شي ده به خليفه شي نو په دغه معنا باندې الله کا نائب نه معنا غلطه ده نو که خليفه معنا کې نائب نو بیا خليفه تل جن ویل شي او کنه نائب وای نائب د خپل مشران دام ټیک ده او کنه خلیفہ پر معنی د تابعدار ون بیا وت ویل شي چې د الله تابعدار ته پیدا کوم ټیک شو او کنه معنی وای که ته چې نائب نو دا خو د الله د کمزور وګڼه د کنه نائبان خاصو هیڅ ساتي چې غس خپل ارث نشي کوله نو خو الله په خپل ارث کوي بیا سبحان الله زمان چې پاک دی الله بیا د الحمدلله زمانه چې خدای ټول صفاتونه خاص خدای پاک لره دي چاته جت نشته ارته په خپل کول شي قالوا وتجعل فيها وي فرقتو آیت پیدا کې په ازمکه کې مناسو جبسل فيها چې فساد باقی په ازمکه کې واس په قدما اتو یې ویني فساد نه مراد فساد د دین دغه شرکیات او بدعات زکه یاس په دماغ کې فساد دنیوي ته اشاره ده او فساد یفسد فیها په دې کې فساد دینی ته اشاره ده ونحن سبح بحمدک امنګ پاک بیان په صفاتو د اولیت ستا باندې او پاک ګڼو تاسو د جزنا وانا او دې راکیو اعتراض راځي چې فرښتو ته څنګه پته ولګېدا چې انسانان به دوه اعتراض راځي چې انسانان به فساد کوي او وینې به دوی بل تویي ول د عالم الغیب مونه فرښتو عالم الغیب نه وي ور آیت نمبر 32 راځي سبحانک لا علم الا ما علمتنا او په خپله مونږ ته علم نشته نو یا خدا دا چې الله ته زه به خلیفه پیدا کوم نو ای به ای کې به خا او بدر قسم وي نو ځکه وی چې تا لاغه څوک پیدا کړي چې به خا او بدر څوک نو دا خو بیا هغه شان شو لکه څنګه چې جنات دي کنه نو یا خو ته الله ویلو یا هغه قیاس کړی دی انسان قیاس کړی دی په جناتو ځکه جناتو په دې ملک کې ډېر په دنیا کې ډېر فساد نه کړو وی اول من قاتل ابلیس لومبے قیاس ابلیس کړی دی وړومبے قیاس چې کنه فرښتو کړی دی خانه خود ابلیس اگر اول من قات ابلیس دو قسم قیاس ته یو غلط ته یو صحیح ده نو اول من قات ابلیس که دا معنی چې لومبه غلط قیاس شکر ابلیس کنه دا بالکل ٹھیک ده چې انا خیر من خلقتن من نار خلقتو من توین او یو صحیح قیاس ته نو صحیح قیاس فرښتو کرده نو فرښت اس اگر حدیث کرائی دو بخاری شریفا مجتہد چکنه مصیب ده کدے یو دے یو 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 شی کی یو مسئلہ کی اجتہاد ہو کدے غلط ہم شی دل یو صاحب بیا ملا بخاری شریف کی حدیث سے صحیح کدے غلط ہم شی دکا دا غیر آدھا ٹھیک کی دا مجتہد نو غلطی تے نو شو ناغا مصیب دے ناغلا بیا ہم صاحب ملا گیا عجر با ملا گی دا کرنگ فرختو قیاس غلط کرے دے خوی رادے ٹھیک کوا انا دیو اندہ گناہگار نشو پر اخفل قیاس بانی خواہ او شیطان قیاسو که اگر نس مقابلہ قیاسو که لنس موجود چی اللہ تی اس جلی آدم
اگر نس مقابل نو کم قیاس چې نس مقابل کیند غلطی غیر مقلدین وای دی قیاس غلط نه نه قیاس د خبر قیاس دوک ای تقلید غلط تقلید دوه قسم ده یو غلط دم په غلط منګو رات کو او کم چې صحیح ده ای ته منګو صحیح و دارن قیاس هم دوه قسم ده یو قیاس صحیح ده چې هغه نس دای د پارنینو مجتهد بیا یو حکم د بل حکم داغی حکم را معلوم ای دا دار چا کار نه قیاس کول اجتهاد کول نو اول من قات ابلیس که دا په دې اعتبار چې غلط قیاس لوم به ابلیس کړي ټیک شو نو دای وای ولوم به قیاس ابلیس کړي نو امام ابو پم قیاسونه کوي سور لوی ظلم وکي دور لوی خلکو ته نسبت د دور غلط شیو کی امامانو ټول قیاسونه کړی دي بالکل چې ودا کې نسنی موجود سبا کوي قیاس به خود کوي قیاس خو یو حکم شرعی دی او قیاس خو نبی علیہ السلام هم کړی دی قیاس خو نبی علیہ السلام هم کړی دی یو سړی ورته راغلو وته یې چې زما دا خبره زما دلته ویم وی زما دا زی تور دی زوم سپینه مقصد مې سپینه ده نو زه پرې شکیم چې دا چېرته بل چا نبی علیہ السلام ورته وی ستا اوښان شته وی او وی څنګه دي وی سره دي ټول وی سره دي وی خط نرم ماده وی او وی تور پکې چېرته پیدا کیږي وی او وی دا تور ولې پیدا کیږي وی دا ځکه چېرته دي اوخ یاد دي اوخ په پلارانو کې نیکانو کې چېرته تور اوخ یا اوخه پاتش تیره شوی ده نبی اسلام وته نو ستا په نیکه کې یا د ښځې په نیکانو یا نیاګانو کې چېرته تور اوخ یا اوخه تیره شوی ده کنه اوس نبی اسلام د دې الګ قیاس په چا باندې وکړه په اوخانو باندې اوخانو باندې وکړه نو قیاس خو جایز ده قیاس کې څه نقصان خو نشته ان شاء الله قیاس به ډیر درست راځي تاسو به وګورئ بیا صحیح قیاسونه انبیاو کړی دي قالوا تجعلوا فيها یو زدی نه دی یو مسله واضح کو مسله واضح کو نو که په چادر راځي بالکل درد رد چې کوئی په چا په خیر خواه په طریقه باندې کوي نو که په هر چا باندې کن چې خیر خواه په طریقه په هغه باندې بد نه لګي خدا خو زدیان نه دیان دي د دوی رد چې کنه په زدی نه باندې نو موږ د کوم بختانو چې کوم اصل مسله رد شرک او بیان ته تاسو موحدین دي دا ویدتیان کوم بختان هغه ته چټي ورکړه موږ هم ځان پس را واړو موږ به پریخو نو موږ به دا ویدتیان ردون کول نو مشرکان نو موږ دې تر تجربه پر لین شته او که نشته امین پتی ده که نو دا تا کار وکړه هغه اصل مسله نه د خلق را واړو هغه موحدین موحدین دې دوه ټوټې درې ټوټې دې کړو خو کار دې وکړه نو یو سړی عالم دی او د علم په رڼا کې او ځای کې وضاحتو کی بیا ٹھیک دا بالکل خدا خود دی نات دے کنا وی اول قیاس ابلیس کرو امام بودی پا دا وی ابلیسان دی سافر اللہ دور لوی عالم تا اسرائی دی ابلیس نسبت کئی بلکہ آل سبرا صحابہ ہوتا پا کی بیام لار شی یہ روی عمر فاروق رضی اللہ عنہ پانزوس فتوی وی دی سید سنا خلاف کری اللہ اکبر تو حدیث سنت فی جانے او تا دای نخب ہوئے گے د پیغمبر په خبرو باندې ته خپوی د کغې په خپوی دل خدای دې پوهه کا قالوا اتجعل فيها د دې باندې څوک چې د مشرانو بیزتیو کی الله بیزتا کوي الله شرمې بیا دغه سره قالوا اتجعل فيها وې دای ردوک بالکل دړه د اخلاص رد کو په هر باطل باندې خو اگر اگر رد چی پا باطل کن بطور خیر خواهی کن پا اگر بد نلگی ستا خبره انشاءاللہ چی بٹی کی دل تا چی سور اکثر بری لیانو زما ملگی طول بری لیانو دا تقریبا من خپل بری یا او خدا نا دغا بری دیو بانیان بری خو اقیدی زنگ دا بری لیت توی خو شیخ رحمت اللہ علیہ اگر برات کو خطیت رد بے کو پا چا اگر فردان پر خدا اگر مقصد چو خیر خواهی وا چی خیر خواهی پا طریقه رد کن پا ایچ چام بد نلگی پیچام بد نہ لگی قالوا تجعل فيها خدای خو خلاف د فرد خلاف کوي قالوا تجعل فيها وې دې آیت پیدا کې په ما کې مناسو چې فساد بږي په ما کې او توې بوینه نو فرق تو یا قیاس کړ دې د انسان قیاس په جناتو کړ دې ایا وتعالى الله پاک ویلو یا غي استنباط کړ د خلیفہ نه لکه چې خلیفہ چې کوي خلیفہ خو هغه ځای کې وي چې هغه د خود او د بد تمیز هم کوي کنه نو مطلب چې په دې هغه دان دې ځای کې دا دغه وکړه
چیرہ پدی کے خواب بد بڑا بئی نزک ادا ہوئی خو پدی او بلی تیرات را دی چی فارغتی خطا سے چلے آسون اللہ ما مرم یا پانو ما مرم فارغتی خلاف نہ کہیں نہ خلاف کرے اللہ ویدو خلیفہ پیرا ہوں اللہ دیو تی سلے پیرا کے ای وہ پساد کہیں نو دا اعتراض ہے مگو نہ دا اعتراض ہے دا انقیاد دے دا انقیاد دے دا فارغتو دی خپل تابداری ښکار کوي لکه یو سړی دی د یو بل سړي ډریور دی مثلا مالک وایي سمود آباد چې را پلان کیه تا خو زموږ ډېر خدمت وکړ لس شل کاله یې موږ ته تیر کړ خو هغه وخت کې زموږ ښځه خاوند و زموږ دوره کار نه و زه به یې دغه ته راورسولم دفتر ته او بیا به چې کوم د کور کارونه به تا کوله اوس خو بچي را لوی شوي دي نو یو بچی یو کالج ته ځي بل بل یونیورسٹی ته ځي بل بل ځای ته ځي او زه دفتر ته ځمه کارونه ډېر دي داسې به وکړو یو بل ډرور به ونیسو څه لا غونې ورسره کوي نه هغه ورته وایي چې نه نیکه څه له بل نیسې زه یم زه به هر څه کوم نو دا هغه اعتراض ونه کړه په هغه نیک باندې بلکې خپله تابداري چې نه ته څه له بل نیسې حاجت نشته بل ته پیسې به لګې خامخا یو بل سړی پرده د کور چې ماته کنه نو زه سره به زه خواسم ستا د بچو یو قسم پلار غونې کېږم بس زه ټیکې ما کنه نو د کرنګې فرښتې هم دا وایي چې خدایه که عبادت لې پیدا کړې نو عبادت مونږ کوو خو البته به دا فسادونه کوي نو دا یې یعنی هغه خپل انقیار خپله تابداري ښکاره کړې ده ونحن نسبح بحمدک امنګه پاکي بیانو ستا بے حملے کا پسپنو تو خدائی توپ ستا بان لے گیا ہوں ونو قدس لک او زان پاکو تا دفارا یا پاک گنو ذات ستا قالوی اللہ انی عالمو زخپو اما ما پا بان لا تعلمو چتا پر نفے گئی یعنی اجمالا جوابیو کا چتا ستا پتا نشتے چتا دا خلیفہ پیدا کو من دکی زمان نور مقصد دے اندے ستا پشان ندے دیکھ نور کمالات بئی وعلم آدم اسماء کلها اس پدی کے تفصیل کئی داغر کمالات دخکارا کولو وعلم آدم الاسماء کلها علم آدم عرفا او خود اللہ آدم اسلام تھا اثرات دسیزنو کلها ضروری ضروری بدارک مانا کئی وی اصل کے دادے اسماء المسمیات زمشری کشاپ والا امام زمشری ام وہی دا اصل کی اسماء و مسمیات تے خو مسمیات حضب کو اپا اسماء بانے علی پلا میں داخل کنو مرات مسمیات تی او ہر یو اسم کے معنی دا مسمع پرتوی خان دیر لکھ زان خب ہویا کلی کئی دا یو اٹھا کلی کئی ہر یو اسم کے معنی دا مسمع وی یعنی مسمى پخپل د اسم دلیل په مسمى باندې سمانه ځکه اسم کې اشاره وی ذات ته هم او صفت ته هم لکه لوهار دی نو ذات ته هم اشاره وکړه ولا اسم لوهار دی کنه لوهار اسم دی نو په دې کې ذات ته هم اشاره شو چې دا یو لوهار یو ذات دی یو کسب دی او اثر لوهار د لوه کار کوونکې دوست په نکار ترکان نو ترکان یو طرف ته ذات ته اشاره کوي بل طرف ته صفت ته اشاره کوي چې تر لرګي کار کو جولا نو یو طرف ته ذات ته اشاره کوي جولا دی بل طرف ته اشاره کوي دغه صفت ته چې دی به کپڑے جوړي چې ته جولا نو ستا به دوه طرف ته خیال چې جولا او سړی هم دی او دی د څه کار کوي د کپڑو کار کوي نو په هر یو اسم کې دا یعنی اسم اسم با مسمای هغه خپل معنی پرته دنه نو دیو جنا روح المانی والا معنی کئی صفات الاشیاء و خواسها و علم آدم صفات الاشیاء و خواسها او خود اللہ آدم علیہ السلام تا صفتون از شیانو ضروری صفتون از شیانو او خواس داگی او کل لها دیتو کل عرفی دا تون لگران دی خازان پی پویا که انشاءاللہ آسان دی بیا خود امید البتا سا لتقریب گونے که نو کسان تا جوڑی تا خوار داری ہے دیتا کل عرفی دا کل
استغراقی نه ده حقیقی نه ده کل کل عرفی دی تایی چه فوروب که کل وی لیکن حقیقت که کل نوی لکه مثلا یو سر بازار تا تله ادیل از کم شاپری پدی کم شاپری دی از او که لکه تا اطول بازار کور تراره نو اطول خونی کنه همارا دیر شدی راره نو ده کل نمراد دیده که ضروری اشیا مراد دی کل نمراد کل ندی ارا قرآن کریم کل روپی دیر دان کره دو نمونی ده تصرف خیمه سورت النمل گوری تاسو بطور نمونه ده کل عرفی نمونه آیت نمبر 16 گوری 19 پارا وارث سلیمان و داود اپ میراث کے واغ سلیمان السلام و داود السلام اوی وی یا یوحنا سو خلکو علمنا منطق تر او خود لشه ده منگتا بولی ده مارغانو او تینا من کلشه را کلشه ده منگتا ریوشه نوار شیخونو ده بلقی سلطانت خواسانو نه ضروری سامان پوجی مشته پولس مشته اسلام مشته اللہ مولا طاقت را گره دارنگ پدی صورت که دنبار تیسو گوره حدود را غلی ده او پیغمبر اسلام تا سلیمان اسلام تا قصه کئی اینی ویزال دی او ملک تا تلی و ما عجیبخ کارون لید اینی وجد تم راتان ما مونده او خدا تم لیوکم چی بادشانو داغو دو نور ناروا کارمیو کتل بادشاہ سلامت یو می داولی چی خدا بادشانو دا اسلام نا خلاب کار دی گورا مارغه کیون غیرت شده کنا و او تیت من کلیشه او رکرشو دیتا هر دوری سامان هر شیخونه که تو هایچی ارشان و بیاد سلیمان اسلام بادشاہ خوصانو و او تیت من کلیشه او رکرشو دیتا هر دوری سامان از دی ارش دلوی دی تخت دلوی نو دو نارو او یو بل وجد تو اقا و قوم ایس جون لی شمسی دوی مدا کاروی چید اللہ پریخ بل سجدی کئی گورا یعنی اکیم دینی غیرت شده چی دو خدا دا دین خلاب شده نو غصه پا کراغلی دا او سلیمان اسلام ترغیب ورکا چی جیهاد و کدیس رو خود جیهاد فکار دی نو کل عرفی دیر دانو که سورت عرب که بمراشی نحل که بمراشی کل عرفی بریلیان دین استدلال کئی چوئی آدم اسلام تی عرص خیلی دی نوگا عرص خواتن دی خیزا عرصی و تا خیزا ٹک شوان دا خیلی دی نو علم الغیب خوندش چی و تی او خیلی بیا خوال علم الغیب خود صفت دی ذاتی نوی خواد چی آدم اسلام تی پیغمبر اسلام لوی دی که آدم هم گو پیغمبر اسلام سردار دی پیغمبر نوی چی آدم اسلام تی عرص خیلی نبی اسلام تا بیم عرص خیلی مو عرص خو تا خیلی منه خو کوی خیل فرد که و تا خیلی بیا هم علم الغیب خو نشکنه علم الغیب خو ذاتی سی پاته چی و تا او خو بیا علم الغیب نشکنه مطلب چی نو کنه مخ کنه و بارحال دا کل عرفی ما جو کنه کنه خودی دا که تعلیم چه کنه تعلیم نمورد دا تعلیم نمورد چه کم ده فا فطرت که خودل دیخا دا که بعد تعلیم اللہ پاک ورکی بغیر داری اسباب دیر تعلیم اللہ بغیر اسباب نور کرے لکہ معشوم چھے فیدا شی نوی سینی تا چھے مور لگئی آگا آگا سکن کئی کنا نو دا خواد چا خیلے ندے دلوی سڑے دراؤ باسی دا سینی نکام فائی نیشی راستے لیکن وہ تاجب آتا ہے دا گا گونے کی برا گا گونے کی کیا اور آخ کیا دا گو تا تا معشوم لگو جانا چھے راہ کی تا بائی پا مشین را کر دور زوری پکے دا تا خ د جالو جوړلو نو دا خو څوک پیغمبر ورته نور رالیږل نه ورته چېره کتاب رالیږلو دارنګې د یو ځای کېدو دا ډېر تعلیم الله پاک ارسل ورکړی دی نو بغیر د اسبابو نه دا اصل کې په فطرت کې کېښودل دي او په دې باندې د آدم اسلام بړی ثابتی اوس که ته وایه چې وی ښودل آدم اسلام ته سو معرضم بیا پیش کړل دا څیزونه پا ملائکون وی انبیونی خبر را که مات بیاسمائی دا نمون و هاولای چی دادی که رشتی نایی باوی چی اللہ تا خواقه تاو خیلو منگ تاری خیل نینی منگ نسنگ امتیان اخلی لکه دو یا دمات دو شاگردانی یو تا دو سباکو خیما اول تا نخیما دو اللہ کرای امتیان نخلی با اب اعتراض نکی
چیز یو ته د خېلې ماته مو خان بیا به امتحان والی نو ماته خېل نه د امتحان اخلي په خلی کو نه پړه خو به چې استاد ظلم کوي کنه نو چې فارغ ادم اسلام دی خو بیا امتحان اخلي نه نه اصل کې اشاره د فطرت دی کې او شته دی هغه خلیفہ ته خبره لاړه چې دې د مکله پیدا کو ان یالو مالا تعلم کې اجمالن جواب شو دا غي چې تاسو دا خبر م کوي ز پوهه خپویم پاغج تاسو په نفوی گئی زه خپویم پاغج تاسو په نفوی گئی مطلب دا چې دی بس تاسو بشانی تاسو کی خوشاوت نشته ضرورت نشته دکی با شاوت پی دکی با ضرورت پی دکی با نور دا با خز دا ضرورتی دا بچو تا ضرورتی خوراک تا جامو تا او دی با بیام عبادت کئی لکه مثال دا سی دی یو طرف مولا سیب دے چیز کار کا سب نگے پہ جماعت کے پروت تے سہر مزو کی نودے شی نو تر ماس بخی نا پوزے کہ آخو منو سلوال راروان نی کنا سوکوال راڑی نو آغا سے کچھ کسب کئی آغا سے کچھ مزدوری کئی نو آغا تر ماس بخی نا خب اگا مخوب کرے چھ ماس بخی چھ نو دسو کی آغا مزو کی اب بیا ہو دے شی نو تر مازگر اب بیا ہو دی نو مازگر مزو مو کی نو مازگر نا بعد بیا کسا آخو اڈن شنو کی چردو کی انو بیا ما خام موضوع مکیم بیا ما از خودان دو وقت تاو دشی نو بیا در شپی خو اگر در روزی خوبونه کرین در شپی دو بجی دری بجی اگر بیا ویخین را پاس این تحجیدو مکیم یو مزدور ده چه سهر مونز کرده ده نو مزدوره تا دریور ده یا لیبر ده یا دکاندار ده یا زمیدار ده سهر مونز کرده ده او چای اسکلی بیا تره مزدوره لا تر ماسبخین ها پوره مزدوره اکرا ماسبخین موز یو که خپارم بیا د موز نه بعد بیا تر مازدیګر پورې لګیا رې په دکان کې یا په ځمکه زمینداره کې یا پردې مزدوري کوي چا سره یا نوکر دی نو مازدیګر نه بعد بیا تر ماښام پورې خپل کار کسب کوي بیا چې کور ته راشي نو ماښام موز هم وکړي نو بیا د ماسخوتن مو چې اوده شي نو ښه ستړه ستومارې ټوله نو بیا هم هغه دوه بجې درې بجې راپاسې تهجد وکړي نو دې دواړو کې کم یو د الله په دربار کې اوچت یې زه وایه دا چې چا کسب کړی دی که نه ځان لې ډوډۍ هم ګټلې دا بل خو هسې مو ده بېغه مړو نو د شپې هسې م دغه ټایم کې پاڅېدلې خوب والا نور دي نو هغه هم تعجد وکړو نو دا کرنګ دا ثابتوي چې تاسو ما عبادت ته پیدا کړې ستاسو بل څه کار نشته او دی چې دی نو دی به کسب هم کوي بچو له به رزق هم ګټي ځان له به کور هم ابادوي ځان له به کپړو هم غور کوي او بیا به م دے عبادت کئی نو دے تاز نوچت شا یعنی پا دی طریقہ بانے داغا آدم اسلام بڑھائی فضیلت ثابت کا پفارق تو بانے پوشے وعلم آدم نو علم نا مراد دے دا کے پا فطرت کے چول دی خوا آغا نا چگنی پا اسباب بانو علی علم ورکا اللہ پا بی اسباب میں علم ورکای کل کل دا تیوشی بی اسباب چلاسی بابا ہے نوم دے ابل دل تک نو زیم راغل نو سیم نو اکثر چر دا پل منزو اس لڑ شو لس شلو منٹ لڑیر خ انسان دے پیر دے پ دنیا کے داس پیر من نے لڑے خ مو ہے سڑے نو ما تا پوز کو ما تا علم کم ما ما تا علم نے کڑے وی ما صورت پ یو مدرسہ کے داخل شو ما میا شادوا خو زما طبیعت نہ لگی دا پ ما ادا سے چلو شو زه لاړم بس ځنګلونو کې ګرځېدم د دې هلکانو مخکې را ته ما ته پوس کړو وي زه ځنګلونو کې ګرځېدم ګرځېدم خو زه په نیم پوه شوم ما خوړلي څه دي او ما څکلي څه دي بالکل زه لکه لیوانې بس لیوانې مې وګڼه بس یو لیوانې وم بس او زه نیم خبر شو چې ما څه څه کړي دي هغه ځنګل کې څلور پنځه کاله یا شپږ کاله زه په دولس کال سې وې اوس میر دي وي ځنګلونو کې ګرځېدلې ما وی بیا چرته دلک خوش مو چرته خار ده د خلکو خپل خپل وازه روکو ما نو دی بیا درا اوس نو مدرسې ته بوتل ما دا کا وک نور ده نو مدرسې ته استاد به کوم خو مال راتله نو مال داغه نه خراب ده نو ما ته چې دا ته پڑھاو کا نو چې ما پڑھاو کول شروع کا سر په نه وي ما چا نه قسم ده کوم زده کړی وی ما دا پڑھاول چې هغه استادان ما ته کې نه سره وی بیا ورته استاد نو د بخاری ما ته پڑھاو کا لکه مطلب الله پاک اغله پړه کې راشن واچو کله الله دا سکی بالکل نو دل ادم اسلام الله په طبیعت کې دا واچول د دنیا سامان څه شه
ډوډۍ داګه چې کوم شي ته ضرورت وو د ډوډۍ اثر ول پړ کې واچو لکه وسړ یو ساروي دی چوګه شي نو ته تو هغه غدا کیندې پړې غشتین ته چا خرج دا واخستا خوراک دی تعلیم ول جوړ کړي خو طبيعت کول الله چې دا واخستا خوراک دی چې ته غشي نو اوبه اوبه په زور کې پړشتلې بیا نو دا چا ویش دا خدایغه طبيعت کې دادی چې ته غشي نو اوبه اوبه طلبې پړ کړې د کرنګې خدا دا ادم ادم اسلام په طبيعت کې الله د خدای طلب اچولو چې ته دا سوق دا وی دا خدا دا ا دې څه ضرورت دی دا دا ډوډۍ وته خل مثلا د دې سره دا ډوډۍ دا خېټه مړی وته خل خو نو دا وبدي دا تند سړی دا سور دی دا ګرم د ګرمه نه سړی بچ کی وغیر وغیر اور فرق ته دې ضرورت نشته نو دا په اوسه فضیلت ول ثابت کو په عقلی طور سره چې تا نه دا غو ضرورت د دنیا بم ډیری او بیا و استاد غو نه عبارت تا کوي پوه شئ په او کتا و چې وی خول وطن بیا خو نه ثابتيږي دا د مسلم فضیلت وعلم ادم اسماء كلها او خود الله ادم اسلام ته اثرات او صفات د اشیاء ضروري سو ماردم بیا پیش کرده آشنا او هم زمیر خود زول اقولو ده خودی تراو ده وجه ده پیش کول نه پا زول اقولو بانه کلا کلا توشی چی زمیر ده زول اقولو راشی اقولو راشی غیر زول اقولو تا ده پا سباو ده پیش کولو ده آقا چی اقل منو ته پیش کئی سو ماردم بیا پیش کرده آشیا بعضی خلکو ده وجه ده آرده هون نمانا کرده بعد قراتون که ارادون نم راغلی د صاحبونا بیا پیش رد داشا ارار ملائکه په ملائکه باندې نو وی الله بیونی خبر راکای ما ته بیا سمای پاسرات باندې د سیزونو ها ولای چی دادی ان کنتم صادقین کچره تاسو رښتینی په خپل دا وخت تاسو یې سله پیدا کې نو دا کنه دا و د دې ساسرات دی ستاسو دې ضرورت نشته نو قالوا فرختو سبحانك فاقد تعالى الله لا علم لنا نشت علم من لا مگر داغش تا من ترا کړه دے دی آیات کې یو دا ثابت کړي چې فرختي علم الغیب نه دی ګره لا علم لنا الا ما علمتنا بل دا دلیل نقلی شه د ملائکونه په سبا په وګ دره بکم باندې چې ګره فرختي وی لا علم لنا نو چې علم نه نه هغه عبادت لایق نه دی هغه د عبادت لایق نه لا علم لنا بل دی کې بل عجیب تعلیم دا لا علم لنا دا نیم نیم علم دی ښه امام مالک رحمت الله علیه نه 48 تپوسونه شوي دي اته څلوېښو د شپاړسو جوابونه ورکوي او 32 بار کوي لا علم لنا لا علم لنا موږ ته علم نشته دا نیم علم دی ګویا کې حدیث کې راځي چې اخیری وخت کې به عالمان ختم شي نو فیبقون اناس جهال نو جاهلان به پاتې شي فاستفتون د اینه به خلک ته پوښتنه کوي چې دې پلان کوي مثلا څنګه ده نو فیبتون برایهم نو دوی به د خپلې رایې نه جواب ورکوي فیضلون ویضلون نو خلک به ګمراهوي خپله به ګمراهوي د دې وجې نه په فتوا کې خاص کر رفیقی مسائل فدې کې ډېر احتیاط پکار دی ضروري نه چې تعالی ارث در دی چې ته وای لکه نبی اسلام ته چې وی چې اصحاب کهف څوک دی او روح څه ته وای عبدالقرنین څوک و هغه ته سبا ان شاء الله سبا به ته ان شاء الله نو سورت کهف کې براشي نو دا د نبی اسلام لپاره توهین نه دی چې ګنې هغه ته سبا نو کې اوس عالم ډیر لوی عالم دی لیکن زمونږ په دې ملک کې تبه تاب داسې عالم نه لته ته پوسو کا د تبه سوای بس نو چې بل وخت ګورم به غلطه هم مساله بیا په کار ده چې سړی نه خبر چوي لا علم الله ولا عالم بصواب بس الله ته پتا ما ته خو به نشته دور علم ما ته لا علم لنا لا علم لنا پورا علم خدا الله څخه داري وشین الا ما لم تن تعلیم درک چې کله داسې مسلې راشي نو چې نه پوهېږو نه پوهېږم دې کې څه بده خبره نه اکثر ما څوک تپوس وتم نیم خورنه ما ملګری وایي دا څه له وای نو ما دا خو زوام که نه
زمنیم خبر بای او با گورم تا با واما دی کسی دی لا علم لنا الا ما علمتنا مگر دا چی تا مونگ تا علم را کرده انکا یقینان تا انکا دا تاکید دا کا دا خطاب مزید تاکید انتا زمیر فصل علیم فسیغا دا فعیل وزن دا فعیل اولی پلان پی لفاسا یو دوا دری سدور پینزه اول حکیم علیف لام دا تعریب حکیم پا وزن دا فایل دا زور تاکیدات تی یقیناً تا خاست پوی او خاست حکمت والی برسوک نیشتا قال یا آدمو اوی اللہ و آدم ام بی ام بی اسمایم خبر کدی پا نمونو پا اثراتو دا شیانو دا دی نسبت ایتو والیو که اسمایم دا که اینا تا پوش شو کنا دین تا پوش شو نو زکی و تا نسبت که خبر کدی گروه فرختو توی ام بی اونی ما خبر کئی آدم اطلاب دی ام بی اوم دی خبر کئی دی گوه که استاد والا مقرر که خواه آدم بابا نو تا دان تسپک ولی گور تا استا بابا خود دا فرختو استاد پاتو شده او تا فرختو سجده که یا جبریل یا مکل وای او تا قبرون سجده که کم بخت تا ولی دان سپک انسانا یا آدم او آدم هم بیو ما خبر کرا فرقتی بیاسمائیم پاسراتو دو دو سیدونو دو دیین نفلم ما هم با هم هر کلا چی خبردار که آدم اسلام دو فرقتی بیاسمائیم پاسراتو دو سیدونو دو دیین چی دی نکم تا پوشو نو قالوی اللہ علم اقل لکم ایمانویل تاست اینی علمو چی زخ پوی ما پا غیب پا پردو دست ما نزمکو بانی زخ پویم بس تاستو نیه پویا و عالم و زخپوی ما پا بان تبدون چی تاسوی خکارا کوئی آج تاسوی پتو وئی ویسا شای پتو دیتا کلمه دا شمول وئی کلمه دا شمول دی ستراد لکه سڑه وئی علاقه فلان که راو تا پیسا دوڑای موڑای خران دوڑای خود دوڑای نا موڑای شیره دار پارا تحسین دا کلامی دارانگی تا پیسا بم بس کلوی نو با خوٹی دا مو بس شیره راش درش دو تو اینو راش خوشتی نه درش دک کرنگی مطلب چه زب عالم الغیب میں کتاسو پتوی که کار کوئی مطلب سو پتا بل سوگ نیشتا و از قار ربو کلیل ملائکت یاد که کرچوی ربستا ملائکو تا اینی جارن فی الارض خلیفہ یقین در فیدا کون که ما پزما که خلیفہ دن یو بل پس راتون که مخلوقات پلار با مرشی زیه با مرشی نوسیه با مرشی کروسیه پاتشی یا خلیفه تا نا خلیفه دا جناتو دا فیدا کاما خلیفه دا جناتو جناتو دا دزمک خلافه تخلا ما او دی تیوالا کاما یا خلیفه ما نخپل مامور دا باتا حکم کم دا ما حکم پا دنیا کی جاری کئی دره وارمانی ٹک دی قالو ویدئی فرختو اتا جارو فیها آتا فیدا که پیزمه که آسو که فساد که پیزمه دیده که دا مشوره خونده که دا پزاره نوز مشوره خوالا سره که آغا سره چگه تا انجام پتا نه اللہ ولی مشوره که اصل که دی که علماء جواب که وی چی دا تا تا ما تا چل خی چی مشوره ار چان اخلا ان که شاگرد چیسو که نون شاگرد سره مشوره کوا زوی سره کوا بی مشوره کارمه کوا دکه مشوره چی دیو کرا نو پا دی که بیا فائدی دی اللہ پا که خیر ہوا چاہیم قالوا تجعلو فیها وی دی آیت فیدا که پیز ماں که منع سو چی فساد با که پیز ماں که واس پا کدی ماں آو تو یہ بوین دی آو بل آم منگا چیو پاکی بیا نوستا بیا حملی کا پسی پاتو دو علیت ستا باندی آو پاک گنو ذات تھا یا زان پاک او تالا قالوا اللہ انی عالمو زخپو ایما بابا ان تاس پر نپے گئی وعلم آدم اسماء کلا او خود اللہ آدم اسلام تا اثرات دسیدونو ضروری ضروری اوی خول یعنی پا طبیعت کی علاوہ چول ضرورتی ہوتا سو ما عرضاو بیائی پیش کردہ سیدونا علی الملائکہ پا ملائکو باندی نوی اللہ بی اونی خبر راکی ماتا بی اسمائی دا سراتو دسیدونو ہا اولائی چی دادی ان کون تم صادقین کے جرے تات رشتی نہیں پک پل دعوہ کے قالو اے فرحسو سبحانکا پاکیر تعالی اللہ لا علم اللہ نیشتر علم منگلا مگر تا چرا آگا چتا راکڑے منگتا انکا اقنان تا انتا خاص تا پوے پاردوانے او پوے او اکمات والدہ تے اوی اللہ و آدم آم بیوما
خبردار کا فرښتې بیا زما په اثراتو د شیدونو دی چې دی نه کوم تپوس شوی دی. نو فلما انباهما هر کله چې خبردار کړه آدم علیه السلام هغو فرښتو له نو بیا زما په اثراتو د شیانو د هغې نو وی الله الم اقل لکم ایمانو ویل تاسو زه ښه پوهیم په پټو د اسمانو ځمکو اما ویل چې انی اعلم ما لا تدري د هغې تفصیل کوي چې ماته پته وه کنه چې دی تاسو نه دی افضل دی د فرښتونه انسان د فرښتونه افضل دی خو کله چې دی په انسانیت پاتې شو. امام غزالی وایي درې قسمه مخلوقات دی. یو هغه دی چې هغه کې عقل هم دی شهوت هم دی هغه انسان دی. یو هغه دی چې وایي کې عقل شه شهوت نشته. یو مخلوق دی چې وایي کې شهوت شته خو عقل پکې نشته. انسان کې عقل هم شته شهوت هم شته یعنې ضرورتونه هم شته. او په پرښتو کې عقل شته خو شهوت پکې نشته. او په حیواناتو کې عقل نشته شهوت شته. نو امام غزالی ډېره عجیبه خبره کړه او وایي کله چې انسان خپل عقل استعمال کړي او د حیوانیت کارونه نه کوي د فرښتو کې د فرښتو نه اوچت لاړ هر انسان. لیکن کله چې سره د عقل نه دی د حیواناتو کار دی د حیواناتو نه لاندې دی بیا ثم ردد نوس فلسافلین واشه انی عالم غیب السماوات والارض زه ښه پوهیم په پټو اسمانو ځمکو باندې ما ویلو وعالم زه ښه پوهیم چې په هغه باندې توبدو چې تاسو یې ښکاره کوئ او په هغه چې تاسو یې پټوئ.